در په سپېڅلي نامه سلامونه ستړي مسئ لنډو خبرونو ته مو تود هرکلی کوم زه مو قربانم زلیفا کاکړ. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د پنجشنبې په ورځ د جولای په 4 چې د سرطان 14 سره سمون لري وویل چې طالبان د ترهګرۍ ضد جګړې کې د روسیې ملګري دي ځکه د په وینا دغه ډله پر افغانستان واکمنه ده. روسیې په 2003 کال کې طالبان د تروریستي سازمانونو په لیست کې شامل کړه خو په وروستیو کلونو کې مسکو له دې ډلې سره خپلې اړیکې پیاوړې کړې دي. په کابل کې د جاپان سفارت پرون د جون په 4 اعلان وکړ چې دغه هیواد د ملګرو ملتونو له نشهیي توکو او جرمونو سره مبارزې له دفتر UNODC سره $10 میلیونه مرسته کړې ده. د دغه مرستو موخه په افغانستان کې له کروندګرو سره کار کول دي چې د کوکنار د کښت لپاره د بدیل لارې چارې ومومي. د جاپان سفارت په خپل ایکس پاڼه کې لیکلي چې دا مرستې د کوکنار د کښت مخنیوي، د ناروغانو د درملنې، د بیا رغونې او د معتادینو د ادغام په موخه د خدماتو وړاندې کولو لپاره په 3 زیانمنو ولایتونو هلمند، کندهار او بدخشان کې کیږي. هیواد ته د ایران او پاکستان څخه د کډوالو په زور راستنېدل چټک شوي. پرون د تورخم، د سپین بولدک او د هرات د اسلام قلعه له لارې 583 کورنۍ هیواد ته راستانه شوي دي. د بریتانیا لومړی وزیر ریشي سوناک ومنل چې کارګر ګوند پارلماني ټاکنې وګټلې. د رایې اچونې له پای ته رسېدو وروسته کارګر ګوند په پارلمان کې د اکثریت ترلاسه کولو لپاره د 346 څوکیو نصاب ته ورسېده او تمه کېږي چې د رایې د شمیرلو په پای کې له 650 څخه 400 څوکۍ وګټي او 14 کاله وروسته واک ته راستون شو. د ایران مذهبي مشر علي خامنه‌ای پر خلکو غږ وکړ چې نن په ټاکنو کې برخه واخلي خو ټول پوښتنې ښایي چې تر 50% کم خلک په دغه ټاکنو کې برخه واخلي. د فوتسال پریمیر لیګ سیالیو دریم دوره پر افغان میاشت کې شروع کیږي. ټاکل شوی د افغانستان د فوتبال ملي فدراسیون لخوا د اولمپیک بدن روزنې او سپورت عمومي ریاست په همکاري د پریمیر لیګ دریم فصل د روان کال د سرطان میاشتې په 25مه نیټه د هیواد د 9 ولایتونو د 10 لوبډلو ترمنځ پیل شي او د 12 ورځو لپاره به دوام وکړي. دا هم و د نن ورځې لنډ خبرونه له ملتیا مو مننه. تر بیا ښې چارې.